واحد ملک کراچۍ نه او امید کوم چې تاسو به روغ جوړ خوشحاله یې. ملګرو پرون مې د یو هلک ویډیو کتله د منظور پښتین خلاف په سوشل میډیا باندې، او هغه د سوات نه و، داسې څه پوډري شانې ورې شکل و. نو هغه له زه دا میسج ورکول غواړم چې آیا دا سوات ستا د پلار دی چې ته وایې چې منظور پښتین به سوات ته نه راځي؟ دا لمبی سوال دی. دویم سوال زه د هغه نه دا کوم، هغه سوال کړلی چې مونږ چې د دې ځای نه د ملکڼه پورې بغیر چپلو نه تلو، او نو هغه ټایم کې منظور پښتین چېرته و. نو زه د هغه د دې سوال دا جواب ورکوم چې ته دومره تورم خان جوړېږې په موبایل باندې، په سوشل میډیا باندې ناستې ویډیوګانې جوړوې، نو تا هغه ټایم اواز ولې نه پورته کوم؟ که تا تر منظور پښتین انتظار و چې هغه به اواز کوي، بیا به زه ویډیوګانې جوړوم او دغه به کوم چې دا منظور پښتین نه دی، زه یم. درېیمه خبره هغه دا کړې ده چې په سوات کې غټ غټ خلک دي. بلکل زه منم، زه پخپله د سوات یم چې په سوات کې غټ غټ خلک شته، خو د خپل ځان دپاره دي. دننه پورې خو پکې یو ما داسې ولیدل چې هغه عوام له اواز اوچت کو چې په دې عوام دا ظلم ولې کېږي. خپل ځان له خو خپل کور کې هر یو سړی نر دی، خو نر زه هغه ته یم لکه د منظور پښتون چې غریب عوام له اواز اوچت کړي. دا چې د نوي نوي ګلخانان روزي او د خپله ځانه لګوي که نه، دغه خو داسې لګي لکه چې خالدین پړماري. د هغه شکل ته تاسو نه ګورئ چې د شکل نه هغه څنګه لګي. نو زه هغه ته دا میسیج ورکوم چې پیله ورشه دا خوله دې وینځه، بیا راځه منظور پښتین خلاف خبرې کوه. نر پښتون، بهادر پښتون، منظور پښتون، منظور پښتون.